د تخار امنیتي چارواکي په دغه ولایت کې د هوان مرمۍ د سرګلولې د انفجار له کبله و تنو ته د مرګ ژوبلې د وختلو خبر ورکوي. د تخار د امنیت قمندانۍ ویان عبدالخلیل اسیر د خبر د تایید ترڅنګ په دې اړه ازادي راډیو ته وویل یک دوکان آینګری سرګلولې یک مرمۍ هوان یا میخواستن که ایره شاید عره کنن یا بچکن زره کام چیزی که انفجار صورت گرفت که در نتیجه دو نفر از امی دکاندارا و آینگرا کشته شده و پنج نفر زخمی است. در تعلقان و خار یو سیدون که پدی اړه ازادی راډیو ته وویل ایش نفهمی که امی رویدادی ازی سرگله بود یا مهم بود یا چیزی ازی ایش ندیدیم بود فقط شوشا ما ترکید کرباز شد ما زودی که خبر رسوندیم په افغانستان کې د تیرو شاوخوا څلور لسیزو جګړو پر مهال په ځینو سیمو کې ماینونه فرش شوي او ناچاودیدونکي توکي شته دي چې وخت ناوخت یې د چاودنې له کبله هیوادوالو ته مرګ ژوبله اړولې ده.